اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNA وم نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې به منګه OSI ماډل TCPIP ماډل او Cisco 3 layer hierarchical ماډل پیژنو. زمنګ سره د کمپیوټر نتورکس کې د درې قسمه ماډلز دي چې یو ته OSI ماډل وای، بل ته TCPIP ماډل وای او بل ته Cisco 3 layer hierarchical ماډل وای. نو راځي منګه ته یو پیژنو. فرست منګه OSI سټډي کو، دا غینه بعد بیا په نیکسټ لیکچر کې TCPIP سټډي کو، دا غینه بعد به منګه Cisco 3 layer hierarchical ماډل سټډي کو. نو دا زمنګ د دې ماډلز پارت فرست دی او د دې نه بعد به ان شاء الله منګه بیا په TCP او Cisco 3 layer hierarchical ماډل باندې خبره کوم. نو راځو منګه OSI ماډل پیژنو چې OSI ماډل څه سیز دی او چا جوړ کو، د سب پرپز لپاره جوړ شو. OSI سټینډ دی د اوپن سیسټم انټرکنیکشن. OSI ماډل چا جوړ کړی دی؟ کریټډ بای انټرنیشنل سټانډرډ ارګنایزیشن ISO in 1984. OSI ماډل یو کانسپچوال ماډل دی، پریکټیکلی امپلیمنټډ ماډل چې کوم دی هغه TCPIP ماډل دی. هغه TCPIP ماډل نن سبا چې څومره ډیټا کمیونیکیشن کیږي دا د دې ماډل تحت کیږي او پریکټیکلی امپلیمنټډ ماډل چې کوم دی دا TCPIP ماډل دی او دا د OSI ماډل په بیس باندې ډیولپ شوی دی، جوړ شوی دی. OSI یو ریفرنس ماډل دی. دا موږ ته دا شو کوي چې دوه نتورک اپلیکیشن یا دوه نتورک انټیټیز یا ډیوایسز د یو بل سره په یو نتورک باندې څنګه کمیونیکیشن کوي. لکه زما سره یو کمپیوټر دلته دی، یو په امریکا کې دی، زه د دې ځای نه های ولیږم او دا های زما هم په دغه حالتو کې چې څنګه ما های لیکلی دی هغه په هغه سایډ باندې های میلاو شي. داسې نه چې زه دې سایډ نه های ولیږم او هغه سایډ ته بای میلاو شي. نو دې سټیجز نه تیریږي، څه لیرز نه تیریږي. هغه لیر زموږ سره د OSI ماډل و لیرز دي چې هغه هر لیر خپل خپل فنکشن دی. نو لیرز ته موږ وروسته راځو. فرست موږ وایو چې ولې OSI ماډل. OSI ماډل یو کانسپچوال ماډل دی. دا موږ ته دا شو کوي چې دا ډیټا کم کم مراحل نه تیریږي، د یو ډیوایس نه چې بل ډیوایس ته ډیټا ځي دا کم کم مراحل نه تیریږي، کم کم سټیپس نه تیریږي. OSI ماډل مخکې نه و. OSI ماډل ولې ډیولپ شو؟ OSI ماډل مخکې هر کمپنی وا لکه سیسکو وا، دا غینه علاوه تریکام دا، ډیل دی، IBM دی، داسې نورې کمپنیانې وي. دی با نیټورکینګ ډیوایسز جوړول، نیټورک دپاره به دی هارډویر جوړول. هغه هارډویر به سپیسیفیک خپل خپل سټانډرډ و. نو هغه ټایم کې به د OSI ماډل نه مخکې په هغه ټایم کې به سجل کېدو چې د ډیل کمپیوټرو به یا د ډیل ډیوایسز به د ډیل ډیوایسز سره کمیونیکیشن کوو، د IBM والا به د IBM سره کمیونیکیشن کوو، تریکام والا به تریکام والا سره کمیونیکیشن کوو. داسې به هر کمپنی چې کوم دی د هغو خپل سټانډرډ یو وینډر سټانډرډ به او هغه کمپنۍ ډیوایسز به صرف یو بل سره کمیونیکیشن کوو. لکه زما یو ارګنایزیشن دی او په دې کې زه سویچ د تریکام والا ولګوم او د هغې نه علاوه راوټر چې کوم دی هغه سیسکو والا ولګوم. خو که OSI ماډل زما سره نوی امپلیمنټ نوی جوړ شوی نو دې ډیوایسز به د یو بل سره کمیونیکیشن نشو کولی. نو ما که یو نیټورک ډیزاین کوو نو پای کې به ټول ډیوایسز زما سره د یوې کمپنۍ وي، ځکه چې د هغو به خپل یو سټانډرډ و، هغو کمیونیکیشن به یو خپل سټانډرډ یو خپل ارکیټیکچر و، هغه به هغو فالو کوو. نو د هغې نه بعد به د هغو کمیونیکیشن کېدو. نو دغه خو زموږ سره پرابلم و چې لکه داسې خو نشوه کېدی چې څه ډیوایسز د یوې کمپنۍ څه د بل کمپنۍ د دې کمیونیکیشن پکار و. نو د دغې پرابلم ختمولو دپاره دوی یو اوپن سټانډرډ کېښودو چې اوپن سیسټم انټرکنیکشن OSI ماډل دی کېښودو چې دا اوپن سټانډرډ دی. دی باندې ډفرنټ کمپنیز انجینران چې کوم دي هغه کینی او هغه دا سټډي کی او د هغه د دې مطابق یو ډیزاین جوړ کی، یو پروتوکول ډیولپ کی یا هارډویر ډیولپ کی او هغې ته پته چې د کمیونیکیشن کم کم سټیجز نه تیریږي، څنګه د هغې کمیونیکیشن کیږي. نو د هغې مطابق ډیوایس ډیزاین کول او پروتوکول ډیزاین کول یا الګوریدم ډیزاین کول د دې پرپز لپاره چې ډفرنټ ډیوایسز د یو بل سره ډفرنټ وینډوز ډیوایسز د یو بل سره کمیونیکیشن وکړي. نو د دغې پرابلم ختمولو لپاره OSI ماډل یو سټانډرډ ارګنایزیشن دی، انټرنیشنل سټانډرډ ارګنایزیشن ورته وایي ISO، هغو جوړ کړو. که تاسو سوچ وکړئ دا ISO زموږ سره د دې کمپیوټر انفارمیشن ټیکنالوژي کم کمپیوټر نیټورکس دا ماډل د دې نه علاوه دی نور هم سټانډرډ جوړی، هر څیز دپاره دی سټانډرډ جوړی. نو دیو د دې انفارمیشن ټیکنالوژي دپاره هم یو سټانډرډ جوړ کو، هغه سټانډرډ ته دې څه نوم ورکو؟ OSI ماډل ورکو.
نو OSI ماډل زموږ سره یو داسې ماډل دی چې کله یو نتورک انجینیر یا نتورک پروګرامر یو اپلیکیشن لیکي الګوریدم لیکي یا یو هارډویر انجینیر دی هغه نتورک هارډویر جوړوي نو چې هغې ته پته چې دا ډیټا د 100 سټیپس نه تېرېږي او هر لیر باندې څه کار کېږي نو چې دی OSI ماډل کله ووایي نو د ده سره هغه نالج راشي چې کمیونیکیشن څنګه کېږي نو ټول هر انجینران چې کوم دي دا هر یک اپنې دی به راځي او د OSI ماډل ته چې کوم کمیونیکیشن کېږي د هغې مطابق به دا خپل هارډویر جوړوي نو راځو موږ وایو چې OSI ماډل کې زموږ سره اووه لیرز دي د هر یو لیر خپل خپل فنکشن دی نو هغه لیر زموږ سره کم لیرز دي هغه زموږ سره اپلیکیشن لیر دی پریزنټیشن لیر دی سیشن لیر دی ترانسپورټ لیر دی نتورک لیر دی ډیټا لینک لیر دی او فزیکل لیر دی لیر زموږ سره سٹارټ د فرست نه دی فزیکل لیر زموږ سره لیر 1 دی سیکنډ نمبر لیر چې کوم دی هغه ډیټا لینک دی تھرډ لیر نتورک لیر دی فورث لیر ترانسپورټ لیر دی ففتھ لیر چې کوم دی هغه سیشن لیر دی او شپږم نمبر لیر چې کوم دی هغه پریزنټیشن لیر دی اووم نمبر لیر 7 کومنګ وایو نو هغه اپلیکیشن لیر دی داسې تاسو دلته د دې یو انیمیشن نه چې داسې زموږ سره ډیټا روانه شي د کمپیوټر نه او د یو کمپیوټر نه بل کمپیوټر ته ځي نو دا داسې وو مراحل نه تیریږي د وو لیرز نه تیریږي د وو سټیجز نه تیریږي وس زما سره کمپیوټر A دی یا ډیوایس A دی ډیوایس B سره کمیونیکیشن کوي نو د دې دا ډیټا کم مراحل نه تیریږي نو هغه ډیټا د اپلیکیشن لیر نه پریزنټیشن لیر نه سیشن لیر نه ترانسپورټ لیر نه نتورک لیر نه ډیټا لینک لیر نه او فزیکل لیر نه داسې چې ډیسټینیشن سایډ باندې لاړ شي نو اول فزیکل لیر ته ریسیو شي بیا ډیټا لینک ته بیا نتورک ته بیا ترانسپورټ ته بیا سیشن ته بیا پریزنټیشن ته بیا اپلیکیشن ته نو راځو موږ دا یو لیر وایو او یو لیر موږ د هغې ډسکرپشن ګورو د هغې موږ تشریح کوو چې د هر لیر کې څه پروسس چې کوم دی هغه کیږي نو زموږ سره اپلیکیشن لیر پریزنټیشن لیر سیشن لیر ترانسپورټ لیر نتورک لیر ډیټا لینک لیر فزیکل لیر ځینې خلک دا د لاندې نه سټډي کوي او داسې د تشریح کوي او څوک د بره نه سټډي کوي او تشریح کوي خو زموږ سره بل لیر چې کوم دی که نه سیکوینس وایز هغه د فزیکل لیر نه شروع دی بره ته لیر ډیټا لینک لیر نتورک لیر 3 که د څوک تپوس وکړي موږ مخکې به م ویل دا د لیر 2 ډیوایس دی او لیر 3 ډیوایس دی نو لیر 2 او لیر 3 مطلب دا چې نتورک لیر ډیټا لینک لیر داسې به سیکوینس ساتي فزیکل لیر زموږ سره فرست دی سیکنډ لیر چې کوم دی ډیټا لینک تھرډ لیر نتورک لیر فورث ترانسپورټ 5 نمبر لیر سیشن لیر 6 نمبر لیر 6 نمبر لیر پریزنټیشن لیر 7 لیر چې کوم دی هغه زموږ سره اپلیکیشن لیر دی دا اپلیکیشن پریزنټیشن او سیشن لیر چې کوم دی ته اپر لیرز وای دا سافټویر بیس دی دلته پروتوکولز کار کوي دلته زموږ سره هارډویر نه یوز کیږي لاندې هم پروتوکول یوز کیږي خو لاندې زموږ سره لوور لیر دا هارډویر بیس دی بیسیکلی په دې باندې په دې لیرز باندې هارډویر یوز کیږي نو دا زموږ سره ترانسپورټ نتورک ډیټا لینک او فزیکل لیر دا لوور لیرز دی او اپلیکیشن پریزنټیشن سیشن لیر چې کوم دی دا اپر لیر دی دا سافټویر بیس دی لاندې هارډویر بیس دی نو موږ راځو یو پیجنو او اوس به موږ یو وګورو د دې نه مخکې هغه هارډویر کې به موږ ویل دا په OSI ماډل لیر باندې دی ماډل باندې کار کوي په دې لیر باندې کار کوي په دې لیر باندې کار کوي خو OSI ماډل زموږ سره یو کانسپچوال ماډل دی د دې په بیس باندې چې کوم دی ډیولپ شوی کوم ماډل دی هغه TCPIP ماډل دی چې دا موږ کله سټډي کوو په دې باندې پوه شو نو موږ په TCPIP ماډل باندې هم پوه شو نو ترانسپورټ لیر باندې زموږ سره هارډویر یوز کیږي فایروال یوز کیږي د دې نه علاوه نور ډیوایسز هم یوز کیدای شي د دې نه علاوه په نتورک لیر باندې زموږ سره راوټر یوز کیږي لیر 3 یا ملټي لیر سویچ هغه یوز کیږي فایروال یوز کیږي په لیر 2 باندې زموږ سره لیر 2 سویچونه یوز کیږي بریجز یوز کیږي NIC یوز کیږي نتورک انټرفیس کارت دا نتورک انټرفیس کارت زموږ سره په ډیټا لینک لیر باندې هم یوز کیږي او په فزیکل لیر باندې هم یوز کیږي بیا په فزیکل لیر زموږ سره میډیا یوز کیږي کنیکټر یوز کیږي هب یوز کیږي ریپیټر یوز کیږي راځو موږ یو لیر پیژنو چې یو لیر څه کار کوي سٹارټ اخلو موږ د اپلیکیشن لیر نه اپلیکیشن لیر زموږ سره لیر 7 دی هر کله موږ د اپلیکیشن لیر نه ځکه سٹارټ اخلو هر کله چې موږ په یو نتورک کې څه اکټیویټي کوو یا څه کمیونیکیشن کوو نو موږ د OSI ماډل په اوم نمبر لیر باندې کار کوو اپلیکیشن لیر باندې لکه په دې لیر باندې موږ څه زه یو اگزامپل درکړم ما یو براوزر کولاو کړی دی په براوزر باندې زه ویب سایټ کتل غواړم نو براوزر د فیسیلیټي چې څوک ماته راکوي یا نتورک زه د براوزر په ذریعه باندې اکسس کوم او د دې نتورک په ذریعه باندې ماته د ویب سایټ لوډ کیږي نو دا زه په کم لیر کې لګیم اپلیکیشن لیر کې لګیم اپلیکیشن لیر ته سٹارټینګ او اینډینګ پوینټ د کمیونیکیشن هم وای
دا موږ ته څه پرووایډ کوي؟ دا لیر موږ ته د یوزر او د نیټورک ترمنځ یو انټرفیس پرووایډ کوي چې په دې لیر باندې ځکه لکینم نو زه یو نیټورک یوز کولی شم. نیټورک زما سره جوړ دی نو د هغې د استعمال لپاره زموږ سره څه اپلیکیشنز پکار دي. هغه اپلیکیشن دلته یوز کیږي. زموږ سره دوه قسمه اپلیکیشن دي په کمپیوټر کې چې یو ډیسکټاپ اپلیکیشن دی او یو نیټورک اپلیکیشن دی. ډیسکټاپ هغه اپلیکیشن دی لکه ایم ایس آفیس به موږ والو، اډوب فوټوشاپ به والو، کورل ډرا به والو یا آټوکیډ دی. نو دغه زموږ سره په یو کمپیوټر کې دننه د دغه هر څه چې کوم دی اویلیبلی او مکمل سیټ اپ وغیرہ چې کوم دی هغه د دې په یو سپیسیفیک خاص کمپیوټر باندې چې هغه ټوټل فایلز هلته پراته او هغه په یو کمپیوټر باندې ایگزیکیوټ کیږي. دویم زموږ سره راځي نیټورک اپلیکیشن. نیټورک اپلیکیشن زموږ سره سچل کوي چې ډیټا هغه د بل ځای نه راوړي. لکه ډیټا زموږ سره په سرور باندې پراته او دغه نیټورک اپلیکیشن په ترو باندې هغه ډیټا موږ اکسس کولای شو. لکه ټیلنیټ دی، ټیلنیټ د پاره یو پټي سافټویر دی. هغه سافټویر زما سره په کمپیوټر باندې پروت دی خو هغه کله کنیکټ کوم نو هغه د یو راوټر سره سویچ سره فایروال سره کنیکټ کیږي، دغه کنفیګریشن کیږي. نو د دې د انفارمیشن د بل ډیوایس نه راځي. بیا به دغه نه علاوه یو بل اگزامپل درکم، مثال درکم. لکه زموږ سره ریموټ ډیسکټاپ اپلیکیشن دی. ریموټ ډیسکټاپ په ذریعہ باندې موږ څه چل کولی شو؟ ریموټ ډیوایس ته لاګین کېدی شو. نو دغه ډیوایس ته چې موږ لاګین کېږو نو دغه انفارمیشن د ریموټ ډیوایس نه راځي خو اکسس کېږي په ریموټ ډیسکټاپ اپلیکیشن باندې. نو ریموټ ډیسکټاپ اپلیکیشن هم زموږ سره یو نیټورک اپلیکیشن دی. د دې نه علاوه زموږ سره ویب براوزر زموږ سره هم یو اپلیکیشن دی. ویب براوزر باندې موږ څه چل کوو چې ویب براوزر زه په کمپیوټر باندې کولاو کما نو په هغې باندې موږ یو ویب سایټ ایډرس ولیکو، هغه ویب سایټ موږ ته لوډ شي. نو دا ویب سایټ زموږ سره په بل ځای باندې پروت دی، په بلو سرورو کې، امریکا کې یا په هر ځای کې. خو هغه لوډ کېږي زما سره لوکل کمپیوټر ته د څه په ذریعه باندې؟ د اپلیکیشن او نیټورک اپلیکیشن په ذریعه باندې، نیټورک سافټویر په ذریعه باندې. نو په دې لیر باندې ځکه لکه نه منو څه چل کولی شم؟ نیټورک یوز کوم. نو نیټورک اپلیکیشنز چې کوم دي هغه زموږ سره څه شي کېدی شي؟ لکه براوزر دی، مسینجر دی، آوټلوک ایکسپریس دی. د دې نه علاوه نور زموږ سره ډېر زیات نیټورک اپلیکیشنز دي. داسې سافټویر چې هغه د نیټورک نه بغیر نه انسټالیږي لکه اوریکل به موږ والو. ډیټابیس چې څومره سافټویر دی هغه عموما په نیټورک باندې زموږ سره انسټالیږي او نیټورک په هغې باندې په نیټورک باندې دغه اپلیکیشنز کار کوي. نو په دې لیر باندې موږ څه چل کولی شو؟ په دې لیر باندې موږ نیټورک یوز کولی شو. نیټورک چې موږ یوز کوو څه اپلیکیشنز باندې به یوز کوو؟ په کوم اپلیکیشن باندې؟ نیټورک اپلیکیشنز باندې. نیټورک اپلیکیشن سافټویر چې کوم دی هغه څه پروتوکول یوز کوي. دغه پروتوکول په ترو باندې دی کمیونیکیشن کوي. لکه زه به ووایم کله موږ ویب سایټ کولاو کړو لکه www.google.com زه انټر کوم د هغې نه مخکې په خپله باندې HTTP یا HTTPS راشي. نو دا پروتوکول څه کار کوي؟ HTTP زموږ سره پروتوکول دی، دا د کلاینټ سرور ترمنځ یوز کیږي. دا زمونږ د کلاینټ کمپیوټر نه ریکویسټ وړي سرور ته او د سرور نه ویب پیج راوړي او موږ ته په یو براوزر باندې لوډ کوي. د هغې نه علاوه زموږ سره FTP یو سافټویر دی، دا د سره پاره یوز کیږي. یو سرور ته دم د کلاینټ سرور ترمنځ یوز کیږي. یو کمپیوټر ته یا یو سرور ته زه ډیټا اپلوډ کوم یا ډاونلوډ کوم نو دا د FTP په ذریعه باندې کیږي. د دې نه مخکې دا موږ الریډي ډسکس کړي دي خو بیا مې یو بریف اوورویو در کوم. SMTP یو پروتوکول دی، دا د ایمیل سرویسز لپاره پکارېږي چې زه یو ایمیل سینډ کوم یا ریسیو کېږي ماته د دې په ذریعه باندې کېږي. POP3 هم څه چل کېږي؟ د یو ایمیل سرور نه ماته ایمیل ډاونلوډ کېږي او سپیسیفیک انباکس ته. الریډي دا تیوري ما لیکلي ده نو دا تاسو ولیکئ، مخکې هم ما دا ویلي دي نو په هغې باندې به الریډي پوهېږئ. بل ټیلنټ زموږ سره سافټویر دی. دې نه علاوه زموږ سره ډېر زیات ټیلنټ پروتوکول دی، سوري پروتوکول دی په ذریعه باندې موږ څه چل کولی شو؟ د یو ریموټ ډیوایس ایډمنسټریشن پې موږ کولی شو، د هغې منیجمنټ پې موږ کولی شو، د هغه موږ د دې په ذریعه باندې اکسس کولی شو. په ټیلنټ باندې زمونږ کلاسونه پاتې دي، انشاءالله مخکې فیوچر کې به د ټیلنټ موږ نوره هم لکه تیوري وایو او دا به نور هم ایکسپلور کوو. په دې باندې به پریکټیکل موږ انشاءالله لیبس کوو. نو اپلیکیشن لیر ماته څه فنکشن راکوي؟ څه فیسیلیټي راکوي چې دا د یوزر او د نیټورک ترمنځ یو انټرفیس پرووایډ کوي. یوزر ته دا کیپیبلیټي ورکوي، دا ایبیلیټي ورکوي چې د دې په ذریعه باندې یوزر او نیټورک اکسس کی. کما یو براوزر کولاو کړی دی، فیسبوک یوز کو لکه سرچ کوم یا یوز کوم یا هغه اکسس کوم نو دا فیسیلیټي ماته چا راکړې ده؟ اپلیکیشن لیر راکړی. او اپلیکیشن لیر باندې په دغه ټایم کې زه ناست یم او زه براوزینګ کوم یا زما سره یو مسینجر کولاو دی لکه لیټ سپوز هغه سکایپ دی یا واتساپ دی، هر یو ما په یو کمپیوټر باندې کولاو کړی دی. نو زه چې د واتساپ باندې کله میسج لیږم، های ولیکم یا سپیسیفیک انفارمیشن لیږم هغه بل سایډ ته، نو دا زه په کم لیر باندې ناست یم؟ په دې ټایم کې زه په اپلیکیشن لیر باندې ناست یم او د اپلیکیشن لیر په هیلپ باندې زه نیټورک یوز کوم او د هغې نه پس بیا ډیټا ښکته زموږ سره نور لیرز ته راځي. نو فرست چې کله موږ نیټورک یوز کوو
او هر یو اکټیویټي کو نو دا موږ د اپلیکیشن لیر نه سٹارټ اخلو نو ځکه موږ دا او اس آی ماډل د اپلیکیشن لیر نه شروع کوو چې سټپ بای سټپ دا موږ ښکته وبېجنو او موږ څو سټپ بای سټپ په هر لیر باندې او موږ ته پته ولګي. نور اکثر عموما نور خلک چې کمی هغه د فزیکل لیر نه سٹارټ الی د فزیکل نه بیا ډیټا لینک داسې بر راځي او بعضی انجینران چې کم دي هغه د بر نه سٹارټ اخلي او اینډ ته ځي. نو راځو موږ اپلیکیشن لیر فنکشن دادي دا غینه پس بیا چې کله اپلیکیشن لیر نه ما ډیټا لکه سند کوما یو براوزر ما کولاو کو پاکه ما یو ویب سټ انټر کو هغه ما ویب سټ چې کله ما انټر کو دا غینه پس ما ته ریزلټ پکار نه دا ډیټا بلډ شي بل لیر تا غیر ته شي ویل شي پریزنټیشن لیر ویل شي. پریزنټیشن لیر څه کار کوي؟ پریزنټیشن لیر زموږ سره دا فنکشن دی چې دا ډیټا کمپریس کوي یا ډیټا ډی کمپریس کوي. سورس باندې کمپریس کی سورس سایډ باندې کمپریس کی او په ډیسټینیشن سایډ باندې دا ډی کمپریس. بیا دا غینه بعد چې کوم دی دا ټرانسلیشن کوي. ټرانسلیشن نو مطلب دا چې دا انکوډینګ ډیکوډینګ کوي او ډیټا فارمیټ ساتي دا ډیټا پریزنټ کوي. لکه لیټ سپوز ز په سورس سایډ باندې ناسیم او یو فایل لګم ایمیج لګم نو چې په ډیسټینیشن سایډ باندې هم دا ایمیج ال ښکار شي. دا سینه چې ز ایمیج ولګم ال د صرف ټیکسټ یا ز ټیکسټ ولګم هغه MP4 فایل یا دا غینه علاوه زموږ سره زیپ فایل لګم او ما سره هغه په جی پی کې کولاو شي نو هغه ګوري چې په سورس سایډ باندې کم فارمیټ دی ډیټا څنګه پریزنټ کولی چې په ډیسټینیشن سایډ باندې هم دا دغه شي. بیا دا غینه علاوه زموږ سره چې کوم دی انکریپشن او ډیکریپشن هم په دې لیر باندې کیږي. انکریپشن مطلب دا چې ډیټا د سی فارمیټ ته وړي چې هغه ان ریډیبل فارمیټ کې. ډیکریپشن دا مطلب په ډیسټینیشن سایډ باندې هغه ډیټا بیرته هغه فارمیټ ته راوړي چې هغه ریډیبل کی. نو دا ډیټا پریزنټیشن کول کمپریشن کول ټرانسلیشن کول ډیټا فارمیټ سره کار ساتل او انکریپشن ډیکریپشن چې کوم دي دا کم یو لیر کوي دا د او اس آی ماډل شپږم نمبر لیر کوي د غیر ته پریزنټیشن ویل شي. دا تیوري تاسو لیکئ زرته مخکې مم ویلي دي وسم مم بیا مم چې تاسو نوٹ بک راوالي کوم تیوري زرته دا په سلایډز کې دا د ځان سره لیکئ بل چې زده خلینو تاسو سوي ما او هغه تشریح کولی نو هغه هم تاسو په خپل آسان الفاظو کې لیکئ. دا غینه علاوه بیا ښکته زموږ سره ډیټا راشي 5 نمبر لیر ته دا لیر ته سیشن لیر ویل شي. سیشن لیر څه کار دی؟ سیشن لیر دا کار دی چې دا یو سیشن دوه ډیوایس چې کله کمیونیکیشن کوي نو د دې نه مخکې چې کوم دی سجل کیږي سیشن اسټابلیش کیږي. لکه دوه کسان په موبایل باندې کله رابطه کوي دی یو بل سره کمیونیکیشن کوي نو دی اول دی بل نمبر ډایل کی او دی یو سیشن کریټ کوي. نو سیشن چې کله کریټ شي رینګ لاړ شي هغه کال اټینډ شي ریسیو شي نو دا غینه پس چې کوم دی دا سیشن مینټین ساتلی چې کله هغه خبرې وکړي انفارمیشن ایکسچینج کی دا غینه پس بیا هغه سیشن دغه موبایل کټ کی هغه انفارمیشن چې کوم ایکسچینج شي او کمیونیکیشن هغه بیا ټرمینیټ کی نو دا غینه بعد بیا دا سیشن هم ټرمینیټ شي. نو د دې لیر دا کار دی چې په دې لیر باندې زموږ سره سیشن جوړیږي سیشن مینټین کیږي او سیشن ټرمینیټ کیږي بټوین کم د اپلیکیشن لیر سافټویر. لکه اپلیکیشن لیر باندې سافټویر کولاو شوی دی پاغي باندې واتس اپ کولاو دی پاغي باندې براوزر کولاو دی پاغي باندې اسکایپ کولاو دی نو دا خونه د چې په یو ټایم باندې بس صرف د یو سافټویر یا د یو اپلیکیشن کمیونیکیشن کې دی شي د ډیفرنٹ سافټویر د ډیفرنٹ اپلیکیشنز کمیونیکیشن کې دی شي په اپلیکیشن لیر باندې. نو دا غي د لپاره په سیشن لیر باندې ځان له جدا جدا آیسولیټډ سیشنز چې کوم مینټین کیږي یا جوړیږي یا ټرمینیټ کیږي هغه کار د سیشن لیر دی. نو د سیشن لیر دویم کار دا هم دی چې دا کله کمیونیکیشن کیږي دا به سمپلیکس موډ کې هاف ډوپلیکس به یا فول ډوپلیکس کې دا چې څوک ډیټرماین کوي هغه هم په دې لیر کې کیږي. سمپلیکس هاف ډوپلیکس فول ډوپلیکس موږ مخکې ویلي دي نو هغه به الریډي تاسو امید لرم چې به پوهیږئ په دغه باندې. نو سیشن لیر سجل کوي چې یو سیشن یې کریټ کو بیا مینټین ساتي چې کله کمیونیکیشن ختم شي نو بیا دا ټرمینیټ کوي. دا غینه پس بیا زموږ سره په څلورم نمبر یو لیر دی هغه لیر ته ترانسپورت لیر ویل شي او دا بګي ډیر اهم لیر دی. د دې لیر دا کار دی چې د دې لیر ډیټا سیګمنټس ته اړي یا هغه ډیټاګرامز ته اړي. په دې لیر باندې زموږ سره ډیټا سیګمنټیشن کیږي ری اسمبلی کی کنیکشن اورینټډ سرویس ته ټریکینګ انډیویډوال کمیونیکیشن بټوین سورس اینڈ ډیسټینیشن اپلیکیشن ډیټاګرام جوړیږي ری اسمبلی کی کنیکشن لیس سرویسز دی پورټ نمبر اساین کیږي پورټ ایډریسز منګه الریډي ویلي چې پورټ ایډریس سره پر یوز کیږي. identify different application using port address په یو کمپیوټر کې different application رن دي د سکایپ ډیټا دی په سکایپ شو کیږي د براوزر ډیټا دی په براوزر باندې شو کیږي د واتس اپ ډیټا دی په واتس اپ باندې شو کیږي دا ټول اپلیکیشن چې څوک آئیډینټیفای کوي په یو کمپیوټر کې د پورټ پر بیس باندې کیږي.
په دې ترانسپورت لیر باندې زموږ سره دوه میجر مین پروتوکول لري چې یو ټي سی پی د ترانسمیشن کنټرول پروتوکول او بل یو ډي پی د یوزر ډیټاګرام پروتوکول. د دې دوه پروتوکول دا کار دی چې دا ډیټا راولي او هغه ډیټا حصو ته ډیوایډ کی چنکس ته ډیوایډ کی او هغه یو ډیټا چې کله ډیویژن دغه وشي دغه یو حصہ چې کومه دا هغه سند کیږي هغه په کم باندې کیږي دا هر پورت حصو ته اړه دا هر ډیټا حصو ته اړه او هر ډیټا دا یو سیکوینس نمبر ورکول هغه په دې لیر باندې کیږي. نو دې لیر باندې چې کم کیږي هغه په دوه پروتوکولز په ذریعہ کېدای شي په ټي سی پی باندې کېدای شي په یو ډي پی باندې کېدای شي. نو راځو مونږ وایو چې ټي سی پی څه کار کوي او یو ډي پی څه کار کوي. نو ټي سی پی سټینډرډ ترانسمیشن کنټرول پروتوکول لپاره اټ از کنیکشن اورینټډ پروتوکول دا یو کنیکشن جوړوي دا چې کله ډیټا لیږي د دې نه مخکې څه چل کوي کنیکشن جوړوي دا ریلایبل پروتوکول دی او دا سلو پروتوکول دی. څه مطلب ریلایبل پروتوکول دی سلو پروتوکول دی دا چې کله ډیټا لیږي د دې ته مخکې د څه کنیکشن جوړوي هغه کنیکشن جوړولو ته دا 3 وے هند شیکینګ وایي چې دا سورس ډیوایس کله ډیسټینیشن سره کمیونیکیشن کوي نو دا یو سینکرونایزیشن سیګنل چې کوم دی هغه ورپاس کی سینکرونایزیشن سیګنل کې صحیح دا د ډیسټینیشن ډیوایس ته وایي چې زه ستا سره کمیونیکیشن کول غواړم او څه ډیټا درلېږل غواړم. نو بیرته ورته د ډیسټینیشن ډیوایس نه اکنالجمنټ وشي. اکنالجمنټ مطلب دا چې ډیسټینیشن ډیوایس ورته وایي چې او زریډیم ته ماته ډیټا راوستوه د هغې نه پس ورته د سورس ډیوایس واپس اکنالجمنټ وکړي او د اکنالجمنټ نه بعد چې کوم دی ډیټا د سورس سایډ نه سټارټ شي او داسې ډیټا ځي. ښه په دې لیر باندې زموږ سره چې ټي سی پی یوز کېږي ترانسمیشن کنټرول پروتوکول یوز کېږي نو دې کې وینډوینګ هم کېږي فلو کنټرول کېږي ایرر کنټرولینګ کېږي او ډیټا ته سیکوینس نمبر هم داسې اساین کېږي. لکه سیکوینس مثال به زه والم چې زموږ سره دوه کمپیوټرې دي کمیونیکیشن کول غواړي او د دوی ترمنځه لینک چې کوم دی هغه لینک به زه ویم چې هغه زموږ سره لیټ سپوز هغه 100 MBPS دی که موږ دلته دا وینو دا ډیوایس ا ډیوایس بي سره کمیونیکیشن کوي میسج چې کوم دی لیټ سپوز دا زموږ سره څومره دی 1 GB میسج دی یا 1 GB ډیټا ده نو دغه ډیټا او لینک زموږ سره څه شي 100 MBPS دی نو په 100 MBPS باندې 1 GB ډیټا نشي راتلی نو دا به څه چل کوي چې دا ډیټا برالي او دا به صحیح حصو ته ډیوایډ کوي سب پارټس ته به ډیوایډ کوي هغه هر پارټ ته به سیکوینس نمبر ورکوي چې 1 نمبر 2 نمبر 3 4 5 داسې به هغه حصو ته ډیوایډ کړي نو هر حصہ به بیا څه چل کېږي که ټي سی پی یوز کېږي فرست ډي سی چل وږي دیوسو کنیکشن اسټیبلیش شي سو 3 وے هند شیکینګ وشي تاسو ته ما الریډي ویل بیا دا غینه پس چې کوم دی دی به د دې ډیټا هغه ولې حصہ هغه ولې پورشن ورولېږي سیکوینس 1 ورولېږي دی ورته ریسپانس وکړي چې ماته ریسیو شو بل راولېږي دا غینه پس به بل ورولېږي دی به ریسپانس ورکړي چې ماته بل راولېږي دا سی بعد 100 پور چې مکمل ډیټا دي ته ریسیو شو هغه ټوټل پورشن نو هغه بس چلو شي دی به بیا ورته سیګنل ور پاس کی چې ماته مکمل ډیټا ریسیو شو نو دا په څه باندې کیږي په ټي سی پی باندې کیږي نو که ټي سی پی پروتوکول په ترانسپورت لیر زموږ سره یوز کیږي نو داسې حساب کیږي ترانسپورت لیر باندې که ټي سی پی یوز کیږي نو د ډیټا نه داسې شی جوړي ډیټا نه دا سیګمنټ جوړي که په ترانسپورت لیر باندې ټي سی پی پروتوکول یوز کیږي نو ډیټا ته موږ سیګمنټس ویلې شو په ډیسټینیشن سایډ باندې دا سیګمنټس چې کوم دي دا ری اسمبل کیږي او کنیکشن اورینټډ سرویسز دلته ټي سی پی یوز کوي کنیکشن اورینټډ نه مطلب دا چې دې کنیکشن جوړي او دا غینه پس ټریکینګ انډیویډوال کمیونیکیشن کیږي ټریکینګ انډیویډوال کمیونیکیشن نه څه مطلب چې دا د یو میسج راغیسته دی لکه 100 GB یا 1 GB میسج دی ولته لینک سپیډ زموږ سره 100 MBPS دی نو دی دا پارت تاړلې دی 1 2 3 4 5 داسې ورکړی دی نو چې ایک سند شي نو دی بیا ټریکینګ کوي چې دا تاسو ریسیو شو ریسیو نه شو بیا دویم دا غینه پس ټریکینګ وږي چې ریسیو شو ریسیو نه شو نو د سیجل کې ټریکینګ انډیویډوال کمیونیکیشن کیږي دا هر یو ډیټا سند کوي نو دا غي د لپاره د سیجل کې ټریکینګ کوي او بیا دا ډیټاګرام ری اسمبلی او کنیکشن لیست سرویسز او دا چې کوم دی دا بیا په دغه باندې کیږي په یو ډي پی پروتوکول باندې کیږي او پورت په دوانو باندې ساين کیږي دلته پورت ایډریس هم ساين کیږي پورت ایډریس نه مطلب دا چې دی ډیټا ته پورت ساين شي دا ډیټا به الته په براوزر باندې شو کیږي که په واتس اپ باندې به شو کیږي که په هر یو سپیسیفیک اپلیکیشن دی بغي باندې به شو کیږي نو دا پورت ساين کول هم دلته ایډریسینګ شروع شي دلته د دې ځای نه ایډریس شروع شي بیا لاندې نتورک لیر ته لاړ شي ډیټا لینک ته لاړ شي هغه په خپل ایډریسینګ کوي نو دلته په دې لیر باندې ډیټا ته چلو شي پورت ورته هم ساين شي ها دلته وینډوینګ هم کیږي که ټي سی پی زموږ سره یوز کیږي وینډوینګ نه څه مطلب دی وینډوینګ نه دا مطلب دی چې دا د کړکۍ سایز لکه د ډیټا د سند کولو سایز که موږ په عام حالاتو کې وګورو یو ډیټا کاپي کوو نو اول هغه موږ ته اسټیمیټډ ټایم 1 غنټه وخی بیا د غینه پس 30 منټس بیا د غینه 5 منټ داسې 2 منټ او 1 منټ کا او هغه ډیټا اکثر زموږ سره مکمل زر کاپي شي نو دغه څه شی د وینډو سایز دی فرست چې کله دی ټي سی پی دا 3 وے هند شیکینګ کوي نو دې ته وایي چې سورس ډیوایس ورته وایي چې زه به درته په 1
سیگمنٹ کې 15 پیکټ درلېګم ډیسټینیشن ریسیو شي اګری شي چې او بیرته ته ماته 15 پیکټ چې ګم دي یا 15 سیگمنټس ته ماته په یو منټ کې را لېږلی شي یو سیکنډ کې را لېږلی شي یا په یو خاص وخت کې را لېږلی شي دیو اګریمنټ وشي بیا د هغې نه پس 15 روان شي نو دا کمیونیکیشن به زموږ سره ډېر زیات ټایم والي نو په دې ډیسټینیشن ډیوایس ورته سیګنل ورپاس کړي وایي د 15 په ځای باندې ماته څه چل کوه شپږ را لېږه اووه را لېږه اته را لېږه چې دا کمیونیکیشن زموږ کېږي او دا ډیټا ماته زر زر را ریسیو شي نو دغسې داسې چل کوي چې ډیسټینیشن ډیوایس یې ته وینډوز سایز غټ کړي نو ډیټا ورته د سورس نه ډېره ورځي چې بیا څه چل وشي که دا سورس سایډ دې ته ډیټا زیاته ورسینډ کړي نو داسې چل وکړي خپل وینډوز سایز چې کوم دی یو فکس دغه کړي او داسې چل وکړي وایي چې فلو دی کنټرول کړه لکه فلو کنټرول نه څه مطلب دی فلو کنټرول نه دا مطلب دی چې سورس ډیوایس ډیسټینیشن ډیوایس ته د یو خاص حد نه زیاته ډیټا په یو ټایم باندې ورورته نو د ډیټا فلو کنټرولینګ دپاره دلته یو ټیکنیک یوز کېږي هغې ته فلو کنټرول ویلی شي څه شی دی فلو کنټرول چې کوم دی از ا ټیکنیک ان ویچ سینډر اینډ ریسیور اګري اپان ډیټا سپیډ چې یو خاص سپیډ نه زیاته ډیټا دته ریسیو شي نو دی ورته څه چل وکړي فلو دی کنټرول کا ایرر کنټرول نه دا مطلب دی چې یو پیکټ میس شوی دی یو سیګمنټ میس شوی دی نو دغه سیګمنټ چې کوم میس شوی دی لکه 1 2 3 4 5 ما سینډ کړه 1 2 ورته ریسیو شو او 3 4 ورته ریسیو شو او 5 نمبر ورته نه دی ریسیو شوی دی ورته څه چل وکړي بیرته به ریسپانس ورکړي چې 5 نمبر نه دی ریسیو شوی هغه ماته واپس را سینډ کا او که ټي سي پي زموږ سره په ټرانسپورټ لیر باندې یوز کېږي نو په اپلیکیشن لیر باندې که زموږ سره ایچ ټي ټي پي دی نو په دې لیر باندې به ټي سي پي یوز کېږي که ایچ ټي ټي پي ایس دی په دې لیر به ټي سي پي یوز کېږي که ایس ایم ټي پي دی پاپ 3 دی ټیلنیټ دی ایس ایس ایچ دی دې نه علاوه ډېر زیات پروټوکول زموږ سره که په اپلیکیشن لیر باندې یوز کېږي نو دلته زموږ سره څه چل کېږي ټي سی پي پروټوکول یوز کېږي نو دا یو څو پروټوکول دلته ما تاسو ته مینشن کړه نور په ریل انوایرمنټ کې که تاسو چېرته وګورئ د ویکیپیډیا باندې تاسو سرچ کړئ نو په هغې کې ډېر زیات زموږ سره داسې پروټوکول دي چې هغه ټي سی پي یوز کوي او دا به ورته څوک ښایي چې په دې لیر باندې زموږ سره ټي سی پي یوز کوي که یو ډي پي یوز کېږي نو الریډي تاسو ته ما په مخکې په اوله کې ویل چې دا زموږ سره داسې یو ماډل دی او اس آی ماډل چې دی موږ انجینران یا کم کمپنیز دي یا نور څه ارکیټیکچر دي هغه خلکو ته د کمیونیکیشن دا سټیپ بای سټیپ اپروچ ښایي او دې ته د کمیونیکیشن ښایي چې په هر لیر باندې ډیټا بس څه چل کوي کم پروټوکول یوز کېږي نو دلته دا څوک ډیسایډ کوي دا هغه نیټورک پروګرامر چې څوک نیټورک اپلیکیشن لیکي هغه پروګرامر به ډیسایډ کوي چې زما اپلیکیشن چې کوم دی که په هغه به په ټرانسپورټ لیر باندې کم پروټوکول یوز کوي نو هغه ډیسایډ کوي څوک پروګرامر هغه دغې باندې ډیپینډ کوي چې زموږ سره که ډیټا نارمل حالاتو کې لکه سلو سینډ کېږي ریلایبل سینډ کول دي نو بیا څه چل کېږي بیا ټي سی پي به یوز کوي او که ډیټا فاسټ موږ سینډ کوو یا ریل ټایم کنورسیشن دی یا ویډیو کانفرنسینګ دی نو د هغې دپاره بیا یو ډي پي یوز کېږي بل یو پروټوکول دی هغه موږ اوس وایو چې هغې څه خصوصیات دي خو دا که ټرانسپورټ لیر باندې ټي سی پي یوز کېږي یا یو ډي پي یوز کېږي نو دا څوک ډیسایډ کوي دا هغه سړی ډیسایډ کوي چې څوک نیټورک اپلیکیشن لیکي نیټورک سافټویر لیکي چې هغه به زما په هغه دا ډیسایډ کوي چې په ټرانسپورټ لیر باندې به دا یو ډي پي یوز کوي که ټي سی پي به یوز کوي د هغې نه بعد زموږ سره یو بل پروټوکول دی دې پروټوکول ته یو ډي پي ویلی شي یوزر ډیټاګرام پروټوکول ویلی شي دا کنیکشن لیس پروټوکول دی کنیکشن لیس نه مطلب دا چې دا د ډیټا چې کله سینډ کوي نو ډیټا نه مخکې دی کنیکشن نه جوړوي ان ریلایبل دی مطلب دا چې دا ډیټا سینډ کوي ریسیو شوه بل دا د فاست پروټوکول دی او دې ته بیسټ ایفرټ پروټوکول هم وایي ډي ان ایس سرور چې کوم دی ډي سی پي دی سیپ یو پروټوکول دی سیشن انیشیشن پروټوکول دی دې څه چل کوي سیشن انیشیټ کوي نو دا په وایس سایډ باندې په کار راځي او ټي اف ټي پي زموږ سره پروټوکول دی مخکې را روان دی انشاءالله موږ پریکټیکل ووایو نو دا پروټوکول د دې نه علاوه زیات نور پروټوکول چې زموږ سره کوم په اپلیکیشن لیر باندې یوز کېږي نو هغه دلته په ټرانسپورټ لیر زموږ سره څه شی یوز کوي یو ډي پي پروټوکول یوز کوي یو ډي پي ډېر فاسټ دی د ریل ټایم کنورسیشن د ویډیو که تاسو وګورئ اکثر داسې لایو ټرانسمیشن موږ ګورو دا ټوټل په یو ډي پي باندې کېږي د هغې نه علاوه بیا ډیټا راښکته شي پورټ ایډریسینګ ورسره په ټرانسپورټ لیر باندې وشو نو دلته په دې لیر باندې څه چل کېږي د نیټورک لیر فنکشن دا دی چې په دې لیر باندې راوټینګ کېږي راوټر یو فنکشن پرفارم کوي هغې ته راوټینګ ویلی شي د راوټینګ په ذریعه باندې یو راوټر د سورس نه ډیسټینیشن ته بیسټ پات چوز کوي او ښیي دا به انشاءالله موږ فیوچر کې مخکې پریکټیکل زموږ د ټوټل سی سی این اے په راوټینګ سویچینګ باندې دی موږ به نور پریکټیکل زه تاسو ته بیا د انشاءالله
په بورډ باندې ایکسپلین کما چې د څنګه سورس نه ډیسټینیشن ته څنګه پات چوز کړئ. لکه زه اوس دا وایم چې زما سره 2 راوټر لګېدلي، 2 راوټر په منځ کې دا ډیټا په 3 لارو باندې تللی شي، نو هغه به ګوري چې په دې 3 کې بیسټ لاره کومه یوه ده، نو هغه لارې بیسټ لارې سلیکشن چې په څه باندې کېږي هغه په څه باندې کېږي، په راوټینګ باندې کېږي. نو په دې لیر باندې زموږ سره راوټر یوز کېږي. راوټر یو هارډویر دی، هغه په آی پی ایډریس باندې کار کوي، هغه ډیفرنٹ نیټورکس کمیونیکیټ کوي. نو په دې لیر باندې زموږ سره راوټینګ کېږي. آی پی ایډریس سورس ډیسټینیشن آی پی ایډریسز هغه ایډریسینګ لاجیکل ایډریسینګ چې کوم دی هغه دلته په دې لیر باندې کېږي، او ډیټا ډیلیوري چې کوم کېږي نو هغه د آی پی په ذریعہ باندې کېږي. ښه موږ په ترانسپورټ لیر باندې کا ټي سی پی یوز کېږي، ډیټا ته څه شی ویلی شي، سیګمنټس ویلی شي، او که په ترانسپورټ لیر باندې زموږ سره یو ډي پی یوز کېږي نو ډیټا ته ډیټاګرامز ویلی شي. د هغې نه علاوه بیا چې ډیټا راښکته چې زموږ سره په نیټورک لیر باندې ډیټا ته څه شی ویلی شي، ډیټا ته دلته پیکټس ویلی شي، چې هر کله د ډیټا سره آی پی ایډریسز یو ځای شي نو دې ډیټا ته څه ویلی شي، پیکټس ویلی شي. او دې لیر ته ان ټو ان ډیلیوري هم وایي. لکه ان ټو ان ډیلیوري مطلب دا چې د یو نیټورک نه بل نیټورک ته ډیټا وړل هم د دې لیر فنکشن دی. او په دې لیر باندې زموږ سره څه پروټوکول یوز کېږي، څه هارډویر یوز کېږي. پروټوکولز آی پی ورژن 4، آی پی ورژن 6، آی پی ایکس، ایپل ټاک، ریپ، آی جی آر پی، ای جی آر پی، او ایس پی ایف، آی ایس آی ایس، بی جی پی، دا زموږ سره څه پروټوکولز دي چې دا آی پی ورژن 4، آی پی ورژن 6، آی پی ایکس او ایپل ټاک چې کوم دي دا راوټډ پروټوکول دي، او دا زموږ سره راوټینګ پروټوکول دی. راوټډ پروټوکول او راوټینګ پروټوکول به الریډي موږ پیژندلی کنه مين دا به ان شاء الله فیوچر کې وایو. راوټډ پروټوکول د سورس نه ډیسټینیشن ته ډیټا وړي او د ډیسټینیشن او سورس آئیډینټیفیکیشن کوي، او راوټینګ پروټوکول د سورس نه ډیسټینیشن ته چې کوم ډیټا کوم پروټوکول جوړي هغه ته دا لار ورخی. دا به ان شاء الله موږ فیوچر کې نور هم ایکسپلین کو. په دې لیر باندې زموږ سره څه چل کېږي، راوټر یوز کېږي، ملټي لیر یا لیر 3 سویچ یوز کېږي، فایروال یوز کېږي. هر هغه ډیوایس چې هغه آی پی ایډریس یوز کوي هغه راوټینګ کوي، نو د کم هارډویر په کم لیر باندې یوز کېږي، دغه په نیټورک لیر باندې یوز کېږي. موږ مخکې هغه هارډویر کې به ویلو ډیټا لینک لیر باندې لیر 2 باندې ډیوایس یوز کېږي، لیر 3 ډیوایس دی. نو لیر 2 او لیر 3 نه دا مطلب دی چې دلته په او اس آی ماډل په نیټورک لیر باندې په لیر 3 باندې کم ډیوایس یوز کېږي، نو هغه ته موږ لیر 3 ډیوایس وایو. دا غینه پس بیا ډیټا زموږ سره راښکته شي او ډیټا لینک لیر ته راشي. نو ډیټا لینک لیر مین فنکشن څه شی دی چې دا سویچینګ کوي د یو کمپیوټر نه بل کمپیوټر ته. راوټر راوټینګ کوي د یو نیټورک نه بل نیټورک ته ډیټا وړلي، بیا چې کله سویچ ته ریسیو شي نو سویچ ګوري چې کم ډیوایس ته سپیسیفیک ډیوایس ته ورکول دي. نو دا کار د چا دی، د ډیټا لینک لیر دی. ډیټا لینک لیر باندې زموږ سره میک ایډریس یوز کېږي، سورس میک، ډیسټینیشن میک. د سورس میک او ډیسټینیشن میک په ذریعہ باندې څه چل کېږي، یو سپیسیفیک خاص کمپیوټر ته ډیټا ورکړی کېږي. او هر کله چې د ډیټا سره سور میک ایډریس ور سره لکه اساین شي یا میک ایډریس هغه ډیټا یوز کوي نو دغه ډیټا ته فریم ویلی شي. په ډیټا لینک لیر باندې زموږ سره فریم جوړیږي، پیکټ راشي ښکته شي، هغه انکیپسولیټ شي. انکیپسولیټ مطلب دا، انکیپسولیشن مطلب دا چې د یو فارم نه بل فارم ته لکه لاړ شي. لکه د دې بځري مثال درکړم چې زموږ سره یو کاټن دی، هغه موږ په بل کې بند کو، بل په بل کې بند کو، بل په بل کې بند کو، په هر کاټن باندې ځان ځان انفارمیشن لیکو، نو دغه د څه شی ویلی شي، انکیپسولیشن ویلی شي. فزیکل ایډریس یا میک ایډریس یا لیر 2 ایډریس چې کم کېږي دلته نو هغه ورته په ډیټا لینک لیر باندې کېږي. په دې باندې څه چل کېږي، په دې لیر باندې ډیوایسز آئیډینټیفای کېږي یوزینګ میک ایډریس. بل دې لیر باندې زموږ سره یو 2 پروټوکول یوز کېږي چې یو ته سب لیرز دي دیږي. هغه سب لیرز چې کوم دي هغې ته یو ته LLC وایي، لاجیکل لینک کنټرول، او یو ته میډیا ایکسس کنټرول وایي. لاجیکل لینک کنټرول چې کوم دی هغه د اپر لیر سره لکه د نیټورک لیر سره ریلیټډ ګوري چې دا ډیټا زما سره راغلی ته به زه څنګه دا ایډریسینګ کوم، نور انفارمیشن یا د دې فلو کنټرولینګ دی یا د ډیټا کې څه ایررز راغلي دي نو هغه په دغې باندې کېږي. د هغې نه علاوه میک میډیا ایکسس کنټرول چې کوم دی هغه ګوري چې زما سره میډیا څنګه ده، د میډیا ټایپ څنګه ده، چې دا فریم زه بیا ښکته ورکوم نو چې هغې ته بیا د میډیا هم زه وګورم چیک کوم، نو هغه خاص میډیا ته کم چیکینګ کېږي او د هغې ته بیا هغه فریم کنورټ کېږي بیټس ته، نو هغه هم دلته میډیا ایکسس کنټرول کوي. میډیا ایکسس کنټرول چې کوم دی دا سب لیر زموږ سره بیا فزیکل لیر ته نږدې دی. نو دې لیر باندې څه چل کېږي، دلته چې کوم دی څه چل کېږي، ایرر نوټیفیکیشن یا فلو کنټرول یا نیټورک ټاپالوجي ګوري چې دا پوینټ ټو پوینټ ده، ملټي پوینټ ده، کومه ټاپالوجي ده، نو د هغې ډیټرماین کېږي هم په دې لیر باندې ګوري. په دې لیر باندې زموږ سره څه پروټوکول یوز کېږي، ایترنیټ دی، FDDI ده، ټوکن رینګ دی، فریم ریلی دی، HDLC، PPP، ARP، CDP، LLDP، STP. دا یو څو پروټوکول زموږ سره چې ما تاسو ته منشن کړل دا زموږ سره په دې لیر باندې یوز کېږي. د دې نه علاوه ډېر زیات زموږ سره نور هم پروټوکول یوز کېدی چې په دې لیر باندې زموږ سره
کم دغه یوز کیږي د هارډویر په دې لیر باندې زموږ سره NICs یوز کیږي، لیر 2 سویچز یوز کیږي، بریجز یوز کیږي، ایکسس پوینټ یوز کیږي. د هغې نه علاوه نور هر هغه ډیوایس چې هغه په میک ایډرس باندې کار کوي نو هغه په دې لیر باندې یوز کیږي. او دلته که په دې لیر باندې کم ایډرس یوز کیږي هغه ایډرس ته میک ایډرس وایي. د هغې نه علاوه بیا ډیټا راښکته شي فزیکل لیر ته راشي. فزیکل لیر مین فنکشن دا دی چې دا د ډیټا لینک لیر نه یا لیر 2 نه فریم ریسیو کوي او دغه فریم دی کنورټ کی بیټس ته یا سیګنلز ته یا لایټس ته یا ویوز ته. نو دا په سورس سایډ باندې د فریم کنورټ کی بیټس ته او په ډیسټینیشنز او دا سینډ کی په میډیا باندې لاړ شي، په میډیم باندې لاړ شي. هغه میډیا زموږ سره وایرلس کېدی شي، وایرډ کېدی شي، په وایرډ کې زموږ سره یا کاپر کېدی شي، اپټیکل فایبر کېدی شي. دا الریډي ما ډسکس کړي دي مخکې هم، اوس بیا هم په سلاید کې تاسو وینئ. نو چې دا ډیټا کله سینډ کړي نو پر سورس سایډ باندې خو سینډ شو، په ډیسټینیشن سایډ باندې دا بیرته هغه سیګنلز یا هغه چې کوم بیټس تللی دي یا هغه کم الکتریکل ولټیج تللی دي نو هغه بیرته هغه فریم ته اړیل او فریم بیرته واپس بره ورکول. نو دا کار هم د دې فزیکل لیر دی. فزیکلی ډیټا ټرانسمیشن چې کوم په میډیا باندې کیږي هغه ریسپانسیبিলিټي د فزیکل لیر دی. انکوډینګ ډیکوډینګ کیږي اکارډینګ ټو د میډیا. الریډي مې ویل که میډیا ستاسو سره وایرلس ته نو وایرلس کې بیا سپیسیفیک کم وایرلس ته نو هغې ته چې کله ډیټا کنورټ کیږي نو هغه څوک کوي دا انکوډینګ ډیکوډینګ هم په دې فزیکل لیر باندې کیږي. دلته زموږ سره میډیا فایبر اپټیک دی، کابر ټویسټډ پیئر دی، کویکزل کیبل دی، وایرلس سیګنل دی، ریډیو ویوز دی، مایکرو ویوز دی، سیټلایټ ویوز دی. تاسو د دې نه علاوه نور ویوز دي زموږ سره. دلته په دې لیر باندې زموږ سره میډیا یوز کیږي، کنیکټر یوز کیږي، هب یوز کیږي، ریپیټر یوز کیږي. دا NIC په دې لیر باندې یوز کیږي او هم دغه NIC چې کومه ده هغه په ډیټا لینک باندې یوز کیږي. د دې نه علاوه پیچ پینل ورته ویلی شي، هغه زموږ سره یوز کیږي. IUZ زموږ سره دلته یوز کیږي. پیس پلیټ هغه په دې فزیکل لیر باندې یوز کیږي. دا د نیټورک دپاره ټولز دی لکه داسې هارډویر ټایپ غوندې دي چې دې باندې دا اصل کې د کیبل ټیکنیشن کار دی. خو که تاسو چېرته په نیټ باندې سرچ کړئ نو په هغې باندې به پوه شئ. دغه ډیوایسز وغیره دغه څیزونه چې کوم دي دا زموږ سره دلته یوز کیږي. دا زمونږ څه شی دی OSI ماډل دی او زه تاسو ته د دې هغه اوورویو در کوم چې په سورس سایډ باندې ډیټا زموږ سره څه شی شي. سورس سایډ باندې ډیټا زموږ سره سینډ شوه. که دلته موږ ګورو د ډیټا د اپلیکیشن لیر، پریزنټیشن، سیشن، ټرانسپورټ، نیټورک، ډیټا لینک او فزیکل ته داسې لاړه شي. نو ګورئ د اپلیکیشن لیر د سره خپل انفارمیشن ایډ کیږي، د پریزنټیشن ورسره خپل، د سیشن خپل، ټرانسپورټ خپل، نیټورک خپل، ډیټا لینک خپل، فزیکل خپل. نو په سورس سایډ باندې چې کم عمل د دې ډیټا سره وشي څه انفارمیشن ایډ شي نو په ډیسټینیشن لیر باندې هغه اپلیکیشن لیر به هغه بیرته ریموو کوي او هغه به انډرسټینډ کوي. د اپلیکیشن ډیټا اپلیکیشن ریډ کولی شي، پریزنټیشن د سیشن هغه سیشن، ټرانسپورټ هغه ټرانسپورټ او نیټورک هغه نیټورک، ډیټا لینک والا ډیټا لینک او فزیکل والا فزیکل. که تاسو دلته ګورئ هر لیر باندې ورسره انفارمیشن دغه کېږي دا چې بیا هر لیر ته ځي نو هر لیر ته خپله انفارمیشن لري کوي او ایکچوال ډیټا په هغه اپلیکیشن لیر په هغه سافټویر باندې دې ته شو کېږي. لکه دلته زما سره یو سکایپ مسنجر دی، دلته مسنجر دی نو ډیټا دې ځای کې د دې ځای کې نه راغله بیا داسې سینډ شوه. ایکچوال حالاتو کې دلته ما های ولېږو دلته راغله په دې ځای باندې بیا دې ته ریسیو شو او په ایکچوال اپلیکیشن باندې دې ته څه چل وشو هغه های ریسیو شو. نو دې لیر په دې OSI ماډل کې موږ دا ولیده چې ډیټا زموږ سره د کم مراحل نه تیریږي او ډیټا سره څه انفارمیشن ایډ کیږي او د یو ډیوایس نه بل ډیوایس ته دا ډیټا څنګه تللی شي. نو دا زمونږ نننې د OSI ماډل لیکچرو او په دې لیکچر کې موږ د دې ماډل په باره کې وپېژاندو چې دا ماډل زموږ سره مخکې نه نو کمیونیکیشن یا نیټورکس چې کوم دي هغه سټنډرډایز نه و. نیټورک کمیونیکیشن ډیوایسز چې کوم دي د دې ترمنځ یو کامن سټنډرډ نه و. لکه د یو خاص ډیوایسز با د خپل کمپنۍ والا ډیوایسز سره کمیونیکیشن کولی شو، نور څه به نه شو. نن سبا که موږ وینو ډیوایس زموږ سره کمپیوټر د ډیل کمپنۍ پای کې لین کارت چې کوم دی نو د انټیلی او دغلته اخوا میډیا د یوې کمپنۍ د هغې نه بعد علاوه چې کوم دی زموږ سره سویچ د سیسکو دغسې راوټر زموږ سره د جونیپر کېدی شي. که تاسو وینئ نو دغه ټول ډیوایسز د یو بل سره کمیونیکیشن کوي. نو دا ډیوایس چې کله کمیونیکیشن کوي نو دی یو سیم سټنډرډ فالو کوي. هغه سټنډرډ چې کوم فالو کوي نو هغه هر څه دې ته په څه کې مینشن شوي دي، په OSI ماډل کې مینشن شوي دي او د OSI ماډل په بیس باندې TCPIP ماډل جوړ دی. نو دا چې ما څه وویل دا لیکچر بیا واورئ او دا کم سلایډ کې ما څه لیکلي دي دا ځان سره په نوټ بک کې ولیکئ او بیا یې بار بار ریپیټ کړئ. نو زه امید لرم چې څه لیکچر نه هم څه علم اخیستی، څه هم دې زده کړي او نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله بیا موږ TCPIP ماډل باندې خبره کوو. نو د هغې پورې اجازت غواړو. الله حافظ.